بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. هیله ده چې تاسې ټول به روغ او جوړ وئ. خوښ او خوشحال یم چې نن در سره د باینانس پر ډاشبورډ باندې لومړنی لیکچر لومړنی ویډیو تیاروم. په نننۍ ویډیو کې به د باینانس په هوم پیج باندې هم او همدا ډول به د باینانس په والټ باندې خبرې کوو. په دې باندې به بحث کوو چې د باینانس پر ډیشبورډ کې دغه کوم آپشنونه چې دي دا څه معنا لري، د څه لپاره دلته لیکل شوي دي، له دوی څخه مطلب څه ده، او همدا ډول به د باینانس پر والټ برخه کې په ډیپازټ ویډرا باندې او د والټ په مختلفو برخو باندې خبرې کوو. نو لومړی راځو پیل له هارټ څخه کوو. دلته په دا پاسیني سر کې تاسې ګورئ لکه فیوریټ، هارټ، گینر، لوزر. نو دغه برخه باندې خبرې کوو. لومړی راځو په دې باندې بحث کوو چې په هارټ کې دغه کوم موضوعات، دغه کوم آپشنونه چې دلته لیدل کیږي دا د څه په معنا دي. نو دلته که وګورو دلته لیکل شوی دی نیم. نیم یعنی نوم، دا د کرنسۍ نوم یا محفف ده. مثلا د بی ان بی دا د باینانس کوین ده، د دې محفف بی ان بی ده، او دلته لیکل شوی دی لاست پرایس، وروستی قیمت. وروستی قیمت یې 301.6 ډالر ده. او دلته 24 هاور چینجز په تیرو 24 ساعتونو کې بدلون چې دا تقریبا 1% دغه کوین لویدلی ده، خپل ارزښت یې کم کړی ده، قیمت یې لویدلی ده. که چېرته دغه برخه کې شین وي لکه د ټي آر ایکس کوین، که شین وي دا په دې معنا وي چې دغه کوین قیمت له مخکني قیمت څخه پورته راغلی. لکه د ټي آر ایکس کوین قیمت چې 2% پورته تللی. او که سور وي د دې مطلب به دا وي چې دغه کوین لویدلی ده، قیمت یې کم شوی ده. دلته بی ټي سی د دوهم کوین، بی ټي سی بیټ کوین، بی ټي سی محفف ده او قیمت یې 42,970 ډالر ده، او دا 0.88% په تیرو 24 ساعتونو کې لویدلی ده. دریم پسې ایتریوم ده، قیمت یې 221 ډالر ده او 0.28% لویدلی ده. سولانا ده د محفف اس او ایل ده، 93 ډالر قیمت ده او تقریبا 4% په تیرو 24 ساعتونو کې قیمت لویدلی ده. دا هغه کوینونه دي په دې هارټ کې چې دلته یې مونږ ګورو لکه بی ټي سی، بی ان بی، ایتریوم، سولانا، ټرون، اکسیمار. د دې کوینونه دا هغه کوینونه دي چې اوس همدا شیبه په باینانس کې اکثره خلک په دې کوینونو باندې سرمایه گذاری کوي. دا کوینونو باندې پیر او پلور کوي، دا کوینونه اخلي او خرڅوي، او اکثره خلک چې راځي د دغه کوینونو سرچ کوي، دا کوینونه تعقیبوي. او دا هارټ کوینونه ځکه دي چې اکثره خلک یې نوم سره بلد دي او ټریډ پرې کوي. که دلته راشو په دې آپشن کې ویو مور لیکل شوی، که په دې باندې کلیک وکړو نو دا خپل لیست راځي چې یعنی ډیر زیات کوینونه دي چې دا په اوسني وخت کې په هارټ کوین کې راغلی دي. او دوهمه برخه کې گینرز دي. گینرز دا هغه کوینونه دي چې د هغوی قیمت په تیرو 24 ساعتونو کې پورته تللی. یعنی دلته لکه د ټي آر ایکس چې موږ وښودو، د دې دغه آپشن چې ده دا شین ده، دا په دې معنا دا ګرین آپشن چې د دې قیمت پورته تللی، لوړ شوی د قیمت یې، نو دا گینر ده. او که چېرته یې قیمت د آپشن سور وي، لویدلی وي، نو دا لوزر. نو په دې گینر کې موږ ته فقط هغه کوینونه، هغه کرنسیانې په دې گینر کې موږ ته راکوي چې هغه گینر وي، هغوی قیمت له پخواني قیمت څخه په تیرو 24 ساعتونو کې پورته تللی وي، قیمت یې لوړ شوی وي. نو راځم په گینر باندې کلیک کوم. نو تاسې لیدلی شئ دلته کوم کوینونه چې دي د دې ټول دغه آپشنونه دا شنه دي، ګرین رنګ کې دي. د دې دا معنا چې په دې لیست کې فقط موږ ته هغه کوینونه اچوي چې هغه په تیرو 24 ساعتونو کې د هغو کوینونو قیمت پورته تللی.
لکه ENS په نوم دا کوین چې دا د دې قیمت 22.15 ډالر ده او په تیرو 24 ساعتونو کې 33.55% د دې کوین قیمت پورته تللی. همدا ډول د لیستر فایر. نو دلته تاسو لیدلی شئ لکه دا ENS کوین چې دا د دې قیمت 22 ډالره ده او 23.50% د دې قیمت په تیرو 24 ساعتونو کې پورته تللی. دلته دا فیصدي 23 ده، دلته 14، دلته 12، دلته 9. همدا ډول له فاس لوري څخه تر ښکته په نوبت هر یو کوین چې په تیرو 24 ساعتونو کې د دې قیمت د هغه کوین قیمت پورته تللی، هغه کوینونه دلته راغلي دي. نو راځم همداسې د لیست تر پایه پورې ګورم چې تر پایه پورې څومره کوینونه په ګینر کې راغلي دي. وروستی کوین چې دا ماټی کوین ده 0.05% د دې قیمت په تیرو 24 ساعتونو کې پورته تللی. او دلته چې تاسې کوم رنګ وینئ ګرې 0% دا هغه کوینونه دی چې په تیرو 24 ساعتونو کې په خپل قیمت ولاړ دی، نه یې قیمت پورته تللی او نه یې قیمت ښکته. او اوس راځمه په لوزر باندې کلیک کوم چې لوزر کوم کوینونه دي. په لوزر برخه کې موږ ته هغه کوینونه په دې لوزر برخه کې راښایي چې د دې کوینونو قیمت لویدلی وي. دلته فیصدي دا کوم رنګ چې دا به سور وي، په ریډ رنګ کې به وي، دا به هغه کوینونه وي چې د دې کوینونو قیمت په تیرو 24 ساعتونو کې ښکته راغلی وي. نو راځم په لوزر باندې کلیک کوم. نو دلته تاسې وینئ لومړنی کوین MULTI دا کوین چې 1.15 ډالره قیمت ده. دا کوین په تیرو 24 ساعتونو کې 22% لویدلی. همدا ډول XMR کوین ده، NMR کوین ده. د لیست تر پایه پورې که په ویو مور باندې کلیک وکړو نو دا لیست نور هم پراخیږي او د لیست تر پایه پورې به هغه کوینونه په دې آپشن کې ځای پر ځای شوي وي چې قیمت یې لویدلی وي. راځم په نیو لیستینګ. نیو لیستینګ برخه، په دې برخه کې فقط باینانس مونږ ته هغه کوینونه اچوي چې هغه باینانس په دې وروستیو کې لیست کړي وي، باینانس کې داخل کړي وي. په دې برخه کې 10 کوینونه راځي. لکه دلته لومړی کوین چې دا PYTH دا یو نیټورک ده، لکه پای نیټورک، لکه آیس نیټورک، لکه ایګل نیټورک، الفا نیټورک. نو دغه دی اوس تاسې لیدلی شئ چې قیمت یې 0.46 ډالر ده او دا کوین باینانس په دې وروستیو کې لنچ کړی. همدا ډول JUP کوین ده، ALT کوین ده، مانټا کوین ده. دا هغه کوینونه دي په دې لیست کې چې باینانس په دې وروستیو کې لنچ کړي وي. نو په دې باندې هم موږ پوه شو چې په نیو لیستینګ په نوم کوم آپشن چې دا په دې کې باینانس فقط هغه کوینونه اچوي چې باینانس په دې وروستیو کې لنچ کړي وي باینانس کې. راځم 24 هاور ولیوم ته. په 24 هاور ولیوم کې موږ ته د یو کوین د تیرو 24 ساعتونو هغه والیوم ښایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې فلانی کوین په دومره ډالرو اخیستل شوی ده، دومره ډالر په دې کوین کې بند شوي دي، دا کوین د دومره ډالرو په ارزښت اخیستل شوی ده. لکه دلته چې لیکل شوي دي 24 هاور یعنې 24 ساعتونو کې. دلته کریپټو ده، کریپټو کې لومړی BTC ده. د BTC یا بیټ کوین د دې قیمت 42,818 ډالر ده او په تیرو 24 ساعتونو کې په USD امریکایي ډالرو باندې بیټ کوین د 18.6 بیلیونه ډالره یعنې 18 میلیارده 380 میلیونو ډالرو بیټ کوین په تیرو 24 ساعتونو کې اخیستل شوی ده. دا فقط موږ ته د 24 ساعتونو هغه ډیټا معلومات راکوي. د ایتریم د تیرو 24 ساعتونو والیوم 7.9 میلیارده ډالر ده. د سولانا والیوم 1.50 میلیارده ډالر ده.
د لینک واین والیوم 826.98 میلیونه ډالر ده. همدا ډول XRP SUI که په ویو مور باندې کلیک کړئ نو دا لیست هم پراخیږي او نور کوینونه هم راځي. نو کله چې زه راغلم مارکیټ کیپ باندې مې کلیک وکړ، په مارکیټ کیپ کې لومړی کوین چې دا نیم لیکل شوی BTC لاست پرایس وروستی قیمت، همدا ډول مارکیټ کیپ والیوم. دلته والیوم په دې معنی چې د کریپټو کرنسي په ټولو بازارونو کې په همدا اوسني وخت کې د 838.10 میلیارده ډالرو BTC په نړۍ کې شتون لري. یعنی د بیټ کوینونه چې په لومړي وخت کې جوړ شوي دي، د مثال په ډول اوسنی کوم نیټورک چې و چې هغه وړیا کوینونه ورکول، آیس نیټورک، هغه 28 میلیارده آیس نیټورک د هغه آیس کمپنۍ لخوا جوړ شوي دي او هغه به مارکیټ ته راځي چې 1 میلیارد یې په OKX والټ کې لنچ شول او پاتې نور 28 میلیارده آیس کوینونه به په مختلفو مارکیټونو کې لنچ کیږي. نو دا په دې معنی یعنی دا BTC چې دا بیټ کوین، څومره بیټ کوین چې موجود دي، که 10 میلیونه بیټ کوین وي، که 20 میلیونه بیټ کوین وي، د هغه مارکیټ کیپ په ټوله نړۍ کې 838.10 میلیارده ډالر ده. یعنی د کریپټو کرنسۍ اصلي باچا هغه بیټ کوین ده، ځکه چې تر ټولو کوینونو زیات مارکیټ کیپ لري. دوهم ایتریوم ده. د ایتریوم مارکیټ کیپ 278 میلیارده ډالر ده. دریم کوین چې ده هغه USDT ده. USDT یو سټیبل کوین ده. دا د دې لپاره جوړ شوی ده چې په دې باندې نور کوینونه واخلو، لکه بیټ کوین پرې اخلو، ایتریوم پرې اخلو، BNB پرې اخلو، سولانا پرې اخلو، XRP پرې اخلو. همدا ډول د سټیبل کوین مطلب دا ده چې دغه کوینونو قیمت همیشه په یو عدد وي. که قیمت یې $2 وي، له $2 څخه ښکته او پورته نه ځي. که قیمت یې $1 وي، د $1 څخه د USDT قیمت ښکته نه ځي او له $1 څخه یې پورته نه ځي. نو یو USDT همیشه له $1 سره مساوي ده. همدا ډول BNB ده، دای قیمته او دای مارکیټ کیپ ده او په همدې ډول په ویمور کې لیست طرفایه لیدلی شئ. د هوم پیج وروستی آپشن چې ده هغه فیوریټس ده. فیوریټس د هغه آپشن ده، د فیوریټس خپله دا معنا لري د خوښې وړ. هغه آپشن ده چې په دغه آپشن کې موږ د خوښې وړ کوینونه اچوو. مثلا دلته زما د خوښې وړ لومړنی کوین چې دا BTC ده، دویم ډاټ کوین ده، دریم XRP ده، څلورم ADA، پنځم سولانا. دا هغه کوینونه دي د لیست طرفایه چې زما سره په فیوریټ کې دي. زه راځم اوس یو نوی کوین په دې لیست کې اډ کوم، په ګینر باندې کلیک کوم. مثلا دا ENS کوین چې دا زه وایم چې دا په تېرو 24 ساعتونو کې 40% پورته تللی ده، زه وایم چې دا کوین ممکن د دې قیمت پورته لاړ شي یا ښکته، خو مثلا دا کوین زما خوښ شو، راځم په دې باندې کلیک کوم. کله چې په دې باندې ما کلیک وکړ نو دلته د سټار آپشن ده په دې ساحه کې. دا د سټار آپشن چې دا په دې باندې کلیک کوم نو دغه کوین زما فیوریټ لیست ته ځي. نو دغه دلته ولیکل شول added to favorites. نو اوس راځم په فیوریټس لیست کې ګورم، په فیوریټس باندې کلیک کوم. نو دغه د ENS کوین چې دا زما د فیوریټ لیست راغلو. اوس یې کله فیوریټ لیست څخه وباسم نو په دې کوین باندې کلیک کوم، په دې آپشن باندې په دې ستوري باندې کلیک کوم، نو دا د فیوریټس له لیست څخه ایستل کیږي. نو دلته ولیکل شول remove from favorites، یعنی له فیوریټس څخه دغه کوین چې دا د فیوریټس له لیست څخه وایستل شو. دلته په دې کوچني آپشن کې سپاټ لیکل شوي دي، یعنی دا کوینونه چې دي دا زما د سپاټ ټریډینګ د خوښې وړ کوینونه دي. او که چېرته دا فیوچر شي نو دلته به هغه کوینونه راځي چې هغه زما د فیوچر ټریډینګ لپاره د خوښې وړ وي. نو فیوریټس د هغه آپشن ده چې موږ د خوښې وړ کوینونه په دې آپشن کې اضافه کوو.
راځم والټ ته. د باینانس په والټ باندې غږیږم چې د باینانس والټس څه ډول استعمالوی شو. لومړی چې دا دلته اوورویو ده. اوورویو دا معنا نظارت، کتنه. په اوورویو کې موږ د سپاټ والټ، د فنډینګ والټ، د ارن والټ، د فیوچرز والټ، د مرجن والټس ټول معلومات لیدلی شو. یعنی د ټولو والټونو، که سپاټ والټ ده، که فنډینګ ده، که فیوچرز ده، که ارن والټ ده، د ټولو والټونو نظارت په اوورویو کې کیږي. دلته لومړی چې دا ټوټل بیلانس ده چې په دې کې مونږ تاسو ته د باینانس ټوټل بیلانس ښیي. مثلا زما سره د باینانس په اکاونټ کې 21.58 USDT موجود دی. نو په اوورویو کې مونږ ته فقط دغه بیلانس ښیي. ممکن دغه بیلانس نیم په سپاټ والټ کې وي، نیم په فنډینګ والټ کې وي، خو دلته اوورویو ده. نو په اوورویو کې موږ ته د ټولو والټونو مقدار ښیي چې زموږ سره په ټولو والټونو کې څومره ډالر موجود دي. دلته ټوډیز PNL ده. ټوډیز معنا د نن ورځ، او PNL پروفیټ ان لاس، د نن ورځې ګټه او تاوان. یعنی نن ورځ زه 0.0 په تاوان کې یم. په دې باندې به په راتلونکي درسونو کې په فیوچرز برخه کې په PNL باندې خبرې کوو. دلته فقط دومره زده کوو چې PNL معنا پروفیټ ان لاس، ګټه او تاوان. په ډیپازټ او بای باندې په سپاټ والټ کې خبرې کوو. دلته اماونټ کې موږ ته د مقدار ښیي. یعنی په فنډینګ والټ کې زما سره 21.50 USDT دی. په سپاټ والټ کې زما سره 0.08 USDT دی. په ارن والټ کې 0 او په فیوچرز والټ کې هم 0. یعنی اوورویو مونږ ته له ټولو والټونو څخه نظارت کوي. راځم سپاټ والټ ته. سپاټ والټ هغه والټ ده چې په سپاټ والټ کې مونږ ته باینانس د سپاټ ټریډینګ اړوند هغه کوینونه یا د هغه ټریډ معلومات دلته په سپاټ والټ کې راکوي. دلته لومړی همغه بیلانس د اوورویو ده. که په دې ځای باندې کلیک وکړو دا د هیسټري معنا لري. په دې آپشن کې دغه سپاټ هیسټري لیدلی شو. لکه ډیپازټ هیسټري ده. ډیپازټ هیسټري کې په 2024 کال د اولې میاشتې په اول تاریخ باندې ما 15.4 USDT باینانس ته لیږلي. د 2023 کال 12 میاشتې په 6 تاریخ باندې په 1:23 دقیقو باندې ما $22 باینانس ته لیږلي. همدا شان تر پایه. په ویډراول کې موږ ته هغه معلومات راکوي. د ویډراو تاریخ موږ ته ښایي چې موږ له سپاټ والټ څخه ویډرا اخیستې ده. پیسې مو له سپاټ والټ څخه وباسلې دي. لکه دلته لیکل شوي دي د 2023 کال 12 میاشتې په اول تاریخ باندې ما 50 USDT له باینانس څخه ویستلې. همداشان بای سیل او تر پایه. او دلته همغه PNL دا پروفیټ ان لاس، د سپاټ ټریډینګ پروفیټ ان لاس. د ډیپازټ آپشن په واسطه مونږ کولی شو چې باینانس کې پیسې اضافه کړو. باینانس ته ډالر ولیږو. نو که غواړو چې باینانس ته ډالر ولیږو راځو په ډیپازټ باندې کلیک کوو. کله چې مونږ کلیک وکړ نو مونږ دلته یو کرنسي انتخابو. مثلا کومه کرنسي مونږ باینانس ته لیږو. مثلا ته غواړې له یو ملګري څخه USDT باینانس ته ولیږې. نو را بشي په دې سرچ برخه کې به USDT ولیکې. ما په هیسټري کې USDT سرچ کړی نو په دې باندې کلیک کوم. کله چې تا کلیک وکړ نو تا ته دا آپشن راځي چوز نیټورک. کوم نیټورک چې تا انتخاب کړ هغه نیټورک به مقابل شخص ته ولیږي. یعنی تا TRC20 نیټورک انتخاب کړ. د TRC20 نیټورک د USDT ادرس به کاپی کې
هغه به مقابل شخص ته ولګي او دته به دا یادونه وکړي، ورته ووایي چې ما نیټورک TRC20 انتخاب کړی. که تا TRC20 نیټورک انتخاب کړی وي، تا د USDT TRC20 نیټورک ادرس دته لیږلی وي او دی BNB سمارټ چین نیټورک انتخاب کړي، نو دغه مقدار چې دی د ډالرو دا ډالر له منځه ځي، نه تا ته رسیږي نه له ده سره پاتې کیږي. نو تاسې چې کله باینانس ته پیسې لیږئ د نیټورک په واسطه، هر نیټورک چې تا انتخابوي همغه نیټورک باید مقابل شخص هم انتخاب کړي. نو راځم زه TRC20 باندې کلیک کوم. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړ نو تاسو ته به یو ادرس جوړ شي. مثلا دا ادرس ده. کله چې دا ادرس جوړ شو، دا ادرس د دې ځای یو سکرین شاټ به هم درته ولګي، یا به ورته دغه QR کوډ ولګي، یا به ورته ډیپازیټ اډرس، دا به په دې آپشن باندې کافي کړئ. چې په دې باندې کلیک وکړئ نو دا کافي شو. والټ اډرس کاپیډ. نیټورک دلته TRC20 دی. که بدلوي نو په دې آپشن باندې بدلولی هم شي، خو هر وخت چې تاسې انتخابوئ هغه ادرس TRC20 سم دی. ولې؟ ځکه یو پیس کم دی او بل د TRC20 په واسطه دغه ډیپازیټ دغه معامله زر ترسره کیږي. نو تاسې به دغه والټ ادرس او دغه نیټورک نوم هغه مقابل شخص ته ولګئ او هغه مقابل شخص به په دې باندې تاسو ته ډالر ولګي. راځو ویډرا ته. د ویډرا په باینانس کې دا دنده لري، مثلا تا ته یو ملګري یو ادرس لیږلی ده، د USDT TRC20 ادرس یې تا ته لیږلی، تا ته وایي چې ما ته 100 50 یا 80 ډالر ولېږه، USDT را ولېږه. نو ته چې دته USDT لیږې، را به شي په ویډرا باندې به کلیک وکړې. کله چې تا په ویډرا باندې کلیک وکړ نو تا ته به آپشنونه راشي. مثلا ته کوم کوین غواړې چې هغه مقابل شخص ته ولګي، له تا څخه خو هغه کس USDT غوښتي دي، نو ته به راشې په سرچ کې به USDT ولیکې. زه راځم په USDT باندې کلیک کوم. کله چې تاسو په USDT باندې کلیک وکړ نو تاسې به دلته په لومړي آپشن باندې کلیک وکړئ، سینډ ویا کریپټو نیټورک. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړ، لومړی کې ادرس ده. هغه ادرس چې تاسو ته مقابل شخص را لېږلی هغه به په دې ځای کې پیسټ کړئ. راځم په دې ځای کې هغه ادرس پیسټ کوم. دوهم نیټورک ده. کوم نیټورک چې تاسو ته ښودلی، کوم نیټورک چې مقابل شخص درته ښودلی همغه نیټورک به تاسې دلته انتخاب کړئ. یعنې ما هلته TRC20 نیټورک انتخاب کړ، نو دلته هم TRC20 نیټورک انتخابوم او په دې آپشن کې به مقدار ولیکئ، څومره ډالر ورته لیږئ، مثلا 80 ډالر. که تا سره په اکاونټ کې زیات ډالر وي، مثلا 100-200، که مکمل لیږئ په ماکس باندې به کلیک وکړئ. کله چې تا دلته مقدار د ډالرو انتخاب کړ، را به شي په ویډراو باندې به کلیک وکړئ. کله چې تا په ویډراو باندې کلیک وکړ، که تا خپل باینانس ته فنګر پرینټ ورکړی وي، فنګر پرینټ به درته راشي، په هغې باندې به کلیک وکړئ. که تا ورته پین کوډ ورکړی وي، پین کوډ به درته راشي، یا به ستا جیمیل ته او موبایل نمبر ته کوډ راشي، هغه به داخل کړئ او ویډرا به ترسره شي. نو دا د ویډرا طریقه وه. ټرانسفر په دې معنی چې ته له سپاټ والټ څخه فنډینګ والټ ته ډالر لیږي، USDT لیږي، یا کوم بل کوین لیږي، یا یې له فنډینګ والټ څخه سپاټ ته لیږي. راځم په ټرانسفر باندې کلیک کوم. مثلا دلته زما سره په فنډینګ والټ کې 2 ډاټ دي، ډاټ کوین. دلته لیکل شوي فرام فنډینګ ټو سپاټ. زه راځم یو ډاټ کوین لیږم. کوم والټ ته یې لیږم؟ سپاټ والټ ته. که تاسې بل کوین لیږئ، په دې آپشن باندې به کلیک وکړئ. هر کوین چې لیږئ هغه دلته سرچ کړئ، هغه کوین انتخاب کړئ. مثلا XRP لیږئ، XRP انتخاب کړئ، یا کوم بل کوین TRX لیږئ، دلته یې سرچ کړئ، همغه کوین به تاسو ته راشي، هغه انتخاب کړئ، همغه کوین بل والټ ته لیږلی شئ. زه راځم ډاټ کوین لیږم. دلته به اماونټ ته راشئ، په اماونټ کې به هغه مقدار ولیکئ.
مثلا زما سره 2 دي چې 2 ډاټ دي که ټول لګي یا تاسو سره 10 دي یا 100 دي یا 1000 دي نو په ماکس باندې به کلیک وکړئ. کله چې په ماکس باندې تاسو کلیک وکړ نو هغه مقدار مکمل مقدار به راشي. خو که ته کم لګې مثلا زه 1 لګم نو په 1 باندې کلیک کوم. کله چې تاسو په 1 باندې کلیک وکړ نو را به شئ دغه اماونټ چې کله تاسو انتخاب کړ را به شئ کنفرم ترانسفر باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو دې باندې کلیک وکړ نو ستاسو هغه 1 ډاټ یا بل هر کوین چې دا هغه به له فنډینګ والټ څخه سپاټ والټ ته لاړ شي. اوس زه راځم زما سره په سپاټ والټ کې 1 ډاټ کوین ده. دلته تاسو لیدلی شئ غواړم دغه 1 ډاټ کوین له سپاټ والټ څخه فنډینګ ته ولیږم. راځم په ترانسفر باندې کلیک کوم. کله چې تاسو په ترانسفر باندې کلیک وکړ نو دلته به په دې آپشن باندې کلیک وکړئ او دغه د والټ نومونه به بدل شي. یعنی دلته لیکل شوي فرام فنډینګ له فنډینګ څخه ټو سپاټ ته چې په دې باندې کلیک وکړئ نو دا بدلیږي فرام سپاټ له سپاټ والټ څخه ټو فنډینګ والټ ته. که له سپاټ والټ څخه فنډینګ ته لګئ نو دغه په دې آپشن باندې مونږ دغه د والټ نومونه بدل کړل. یعنی اوس ولیکل شول فرام سپاټ والټ له سپاټ والټ څخه ټو فنډینګ والټ ته. نو که تاسې مکمل مقدار لګئ همغه ماکس به انتخاب کړئ. که دلته اماونټ لیکئ اماونټ به ولیکئ. زه مکمل مقدار لګم په ماکس باندې کلیک کوم. کله چې تاسو کلیک وکړ یا ما اماونټ انتخاب کړ نو په کنفرم ترانسفر باندې به کلیک وکړئ. نو ستاسو هغه مقدار USDT یا کریپټو کرنسي هغه به له سپاټ والټ څخه فنډینګ والټ ته انتقال شي. په سپاټ والټ کې د ښکتني بیلانس چې دی دا کې فقط موږ ته دغه بیلانس کوي. مثلا FLM کوین ما سره په دې اندازه ده، LTC کوین دومره ده، USDC کوین دومره ده او همداسې تر پایه. راځم فنډینګ والټ ته. په فنډینګ والټ باندې کلیک کوم. فنډینګ والټ کې دلته لومړی ټوټل بیلانس ده. دلته همغه هیستري ده د فنډینګ لکه څه ډول هیستري چې د سپاټ والټ وه په همغه ډول هیستري د فنډینګ والټ ده. دلته ډیپازټ باندې مونږ پوه شو چې خپل اکاونټ ته پیسې رالیږو. ویډراو باندې پوه شو چې له خپل اکاونټ څخه پیسې وباسو. ټرانسفر باندې هم پوه شو چې له سپاټ والټ څخه فنډینګ والټ ته، له فنډینګ والټ څخه سپاټ والټ ته کریپټو کرنسي لیږو. P2P په دې آپشن کې P2P چې دا په فنډینګ والټ کې دا P2P آپشن په افغانستان کې نه استعمالیږي. MTN مومو او عزیزي بانک په واسطه دغه آپشن استعمالیږي خو زیات خلک په افغانستان کې نه استعمالوي. ولې؟ ځکه چې خلک په بازارونو کې له صرافانو څخه USDT اخلي نو دې آپشن استعمال ته ضرورت نشته. او که ضرورت و انشاءالله په راتلونکي درسونو کې به په دې باندې هم خبرې وکړو. راځم پی ته. په پی باندې کلیک کوم. پی هغه آپشن دی په باینانس کې چې د هغه په واسطه مونږ کریپټو کرنسي سینډ لیږلی شو، ریسیو ترلاسه کولی شو. خو دا چاته فقط د باینانس یوزر ته، یعنی له یو باینانس اکاونټ څخه بل باینانس اکاونټ ته USDT لګي په سینډ باندې به لګي. که خپل باینانس اکاونټ ته له بل مرګلي څخه چې هغه هم باینانس اکاونټ لري USDT انتقالوي نو په ریسیو باندې به کلیک وکړئ. دا ولې دا آپشن ولې اضافه شوی دی او د ډیپازټ او ویډرا سره فرق دا دی چې په ډیپازټ کې او ویډرا کې به موږ نیټورک انتخابوو. مثلا TRC20 یا BNB سمارټ چین یا نور هغه ادرسونه زموږ څخه پیس اخلي. خو که تاسې کوم باینانس اکاونټ ته لګئ نو بیا به په پی باندې لګئ. باینانس پی چې باینانس پی پیس نه اخلي، ګټه یې همدا ده. نو که تاسې بل چاته پیسې لګئ، کله چې تاسې په سینډ باندې کلیک وکړ دلته لیکل شوی دی سینډ ټو باینانس یوزر. فقط باینانس یوزر ته لیږل، یعنی بل اکاونټ ته میکسي والټ ته په دې باندې نشي لګئ، کوکواین والټ ته نشي لګئ، فقط باینانس والټ ته به لګئ، باینانس ایکسچینج یوزرانو ته به لګئ. که تا ته همغه کس تا ملګري ایمیل یا موبایل نمبر درکړی وي دلته به انټر کې او کنټینیو. که باینانس آی ډي درکړی وي باینانس آی ډي، که پی آی ډي درکړی وي پی آی ډي. مثلا تاسو ته هغه کس پی آی ډي درکړی دلته به کلیک وکړئ، هغه پی آی ډي به دلته پیسټ کړئ. کله چې تاسو پیسټ کړه په کنټینیو باندې به کلیک وکړئ، تاسو ته به فینګر پرنټ راشي
په هغه باندې به کلیک وکړئ، ستاسو ویډرا به ترسره شي. کله چې ته غواړئ خپل اکاونټ ته پیسې انتقال کړئ، خپل اکاونټ ته ډیپازیټ وکړئ د باینانس پی په واسطه، نو دغه باینانس آی ډي چې دا به کافي کړئ. کله چې تا دا آی ډي کافي کړه، دا به مقابل شخص ته ولېږي. کله چې تا مقابل شخص ته دا ولېږله، نو هغه به د سینټ په واسطه تا ته ډالر کافي کړي. یا به راشي په ریسیو باندې به کلیک وکړئ. دلته د کوم کیو آر کوډ چې ده، دغه کوډ به خپل ملګري ته ولېږي. هغه ملګری به دغه کوډ سکین کړي او تا ته به یو اس ډي ټي ولېږي. دلته یې هماغه ډول هیسټري لیدلی شي چې مثلا تا څومره ډالر په باینانس پی باندې ریسیو کړي دي باینانس ته، یا څومره تا بل چاته لیږلی دي د باینانس پی په واسطه. نو د باینانس پی ګټه دغه ده چې د دې په واسطه پیس نه اخیستل کېږي. بدون له پیسه ته کولی شئ چې خپل اکاونټ کې پیسې اضافه کړئ یا له خپل اکاونټ څخه پیسې بل چاته ولېږئ. که غواړئ له باینانس څخه خپل موبایل نمبر ته د افغانستان هر نمبر چې وي، که روشان، اتصالات، MTN، بل هر یو ته چې لیږئ، په موبایل ټاپ اپ باندې به کلیک وکړئ. په لومړي آپشن کې به ته افغانستان انتخاب کړئ. دلته به ورته د موبایل نمبر ولیکئ. کله چې تا نمبر ولیکه، کله چې تا دلته نمبر ولیکه، تا ته به دا آپشن راشي نیټورک پرووایډر، کوم سیمې کارت ده ستا، نوم به انتخاب کړئ. مثلا سلام افغانستان، روشان افغانستان، اتصالات افغانستان، MTN افغانستان، افغان وایرلیس افغانستان، دا افغان بي سیم ده. هر یو سیم کارت چې ستا وي په هغې باندې به کلیک وکړئ. کله چې تا دا سلیکټ کړ، دلته به ټاپ اپ اماونټ راشي. مثلا 0.7 یو اس ډي ټي لیږي 50 افغانۍ، 0.98 یو اس ډي ټي لیږي 70 افغانۍ. که په دې آپشنو کې هر یو مقدار ستا خوښ وي، په هغې باندې به کلیک وکړئ. که نه وایي چې له 90 افغانیو څخه ډېرې لیږم خپل موبایل ته، په مور باندې به کلیک وکړئ. کله چې تا په مور باندې کلیک وکړ، نو دلته نور آپشن راځي. هر څومره افغانۍ چې ته لیږې، تر 4000 افغانیو پورې هغه ته د دې موبایل ټاپ اپ واسطه خپل موبایل ته له باینانس څخه لیږلی شئ. کله چې هغه مقدار تا وټاکه، کنفرم به کړئ او ستا موبایل ته به پیسې ولیږل شي. نو د دې په آپشن په واسطه موبایل ټاپ اپ په واسطه کولی شو چې خپل موبایل نمبر ته پیسې ولیږو. $1 گیم، باینانس $1 گیم، په دې باندې موږ په تفصیل سره په یوټیوب کې ویډیو جوړه کړې ده، تاسې لیدلی شئ. له دې ښکتني کوم آپشن چې دی ګیټ ریوارډ، له دې څخه صرف نظر کوو ځکه دا ویډیو غټیږي او په دې باندې خبرې نه کوو. کلاش او ګفت کارت او پول، په دې باندې به انشاءالله په راتلونکي ویډیوګانو کې خبرې وکړو. او د ښکتني آپشن چې دی دا فقط هغه معلومات دي. مثلا ډاټ کوین زما سره څومره ده، 2 ډاټ کوین دی، 13.43 یو اس ډي ټي قیمت لري. XRP 8.8 کوینونه، TRX 9.5 کوینونه، شیبا دومره کوینونه. نو په بیلانسز کې فقط موږ ته هغه د فنډینګ والټ د کرنسیو مقدار ښیي. ارن والټ باندې خبرې نه کوو ځکه ارن والټ کې موږ خپل یو اس ډي ټي ډالر په یو بله کرنسۍ کې بندوو په یو کمپنۍ کې، هغه موږ ته میاشتنۍ ګټه راکوي. دا سود ده، په اسلام کې منع ده، نو نه غواړم چې په دې باندې خبرې وکړم. فیوچر والټ، دغه والټ باندې به موږ په فیوچر ټریډینګ خبرې وکړو. او مرجن والټ باندې به هم د فیوچر ټریډینګ، کله چې موږ په فیوچر ټریډینګ باندې خبرې کوو، نو په مرجن والټ باندې به هم خبرې وکړو. نو دا ویډیو د باینانس د هوم پیج او والټس په اړه وه چې هوم پیج کې د آپشنونو څه معنا لري. یو څو آپشنونه چې پاتې شول هغه دا آپشنونه دي. دا آپشنونه په دې ویډیو کې نشو تشریح کولی ځکه دا ډېر زیات آپشنونه دي. که په دې مور باندې کلیک وکړو نو دا بیخي زیات آپشنونه دي. انشاءالله په راتلونکي کې به یو ویډیو په دې آپشنونو باندې جوړه کړو، یا که ضرورت و هر یو آپشن ته ضرورت و نو هغه به د همغه درس مطابق تشریح کوو. خو یو څو مهم آپشنونه دي لکه کانورټ، همدا ډول یو بل مهم آپشن ده د باینانس لنچ پول په نامه پول،
یا لنچ پیډ. په دې آپشنو باندې به یوه ورځ په تفصیل سره خبرې وکړو. دا دوه هغه آپشنونه دي چې نوي کرنسي په باینانس کې د دې په وسیله اډ کیږي. په راتلونکي ویډیو کې به د باینانس په مارکیټ باندې خبرې کوو چې باینانس مارکیټ یعنی څه، او ورپسې به په سپاټ ټریډینګ او فیوچر ټریډینګ باندې هم په تفصیل سره ویډیوګانې جوړوو. نو دا ویډیو تر همدې ځایه پورې وه. هیله ده چې ستاسو د ګټې وړ وګرځي. تر بیا ښې چارې، ښه وخت.